دا دې زه بیا راغلم لایف. هیله کوم چې د غږ ستونزه او د پریزنټیشن ستونزه حل سوي وي او مونږه مخته لاړ شو. بخښنې سره چې لایف کوشش وکړئ که غواړئ نورو ته هم ورسیږي، هغه یاران چې اوس نه دي آنلاین یا دا اوس موږ سره نه دي هغوی ته هم ورسوئ. مننه لغمانی ورور. دا دې زه به بیا مخته لاړ شم. لس منفي دوه څو کېږي؟ دلته مونږ ته دوه دانې تشې خانې راکړې دي یا تشې خونې راکړې دي چې کوم یوې صحیح ده. مینوس 2 لس منفي 2 اته 15. خان صاحب په خیر راغلی. مننه. تاسو دې هم وخت په خیر. د پلوس 3 plus 2 2 2 څو کېږي؟ 3 plus 2 5 15 15 اته 15 15 صحیح دي. 4 plus 4 جمع 4 څو کېږي؟ 8 8 4 plus 4 8 6 plus 2 6 شپږ جمع 2 کېږي 8 8 6 plus 2 8 7 minus 2 و منفي 2 کېږي 7 minus 2 5. 7 minus 2 ist 5 کېږي. زو مخته خدای وکړي چې تصویرونه اوس تاسو صحیح ده. Wie alt ist er? Wie alt ist sie? مونږه په مخ کې لوست کې وویلې چې ایا د نارینه لپاره د نوم ناستی دی او زی د ښځینه لپاره نوم ناستی دی یا نومځای دی. Ich glaube glaube یا glauben فکر کول، فکر کول، باور کول. زیم زه ist څه فکر کوئ؟ څو کلن به وي یا څو کلنه به وي؟ Ich glaube sie ist 11 Jahre alt 11 Jahre alt 11 Jahre alt. Ich glaube sie ist ځکه چې دا ښځینه ده یا ښځه ده، جلۍ ده. وایو چې ich glaube sie ist 11 Jahre alt. دا ich glaube sie
ich glaube, er ist 3 Jahre alt. چې دا یا دی هلک 3 کلن دی. زه په دې باور یم هلک 3 کلن دی. دی دا هم ماته جینۍ ښکاري. glaube sie ist 6 oder 7 Jahre alt. Ich glaube, sie ist 6 Jahre alt. Wie alt ist er? یو خاص ترتیب لري لکه مونږ په پښتو کې لرو هغه بیا راځي که تاسو څوارلسو ته ورسېدلو او هغه و بیا به تاسو ووینئ. 11 یولس 12 دولس 11 یولس 12 دولس. Mein Bruder ist 12 Jahre alt. زما ورور 12 کلن دی. Mein Bruder ist 12 Jahre alt. زما ورور 12 کلن دی. راغلو د 12 نه پورته شمېر ته. 13 14 13 14 15 16 18 19. دلته به ستاسو ذهن ته حتما یوه پوښتنه راغلې وي یا به م وخته دا حس کړي وي چې په دوی کې خو یو څه مشترک دي چې هغه دا څین دي. لس دغه شی مونږ په خپلې پښتو کې هم لرو. مونږ په پښتو کې تل د راسته خوانه شمېر شروع کوو چپ خواته ځو. لکه که مونږ وایو دا په الماني کې دي مونږ هم وایو 14 مونږ اول 3 وویلې بیا مو 10 وویلې. دا رقم الماني هم اول وړو بیا ورپسې غټ عادت راځي. ولې که فارسي باندې تاسو حساب کوئ هغه چې دی برعکس دی. برعکس نه هغه هم 13 راځي. ولې زمونږ په پښتو مونږ مستقیمه کولی سو همدا کاپي کو او څه رقم چې دا دی مونږ یې ویلی سو همداسې 14 14 14 15 15 15 16 شپاړس 17 مونږ دلته 17 ته پام وي چې 17 نه وایو. 17 غلط دی. یو خو ساکته راځي او بل د دوی په یا کوم قانون کې چې دی دا 17 نه دی 17 دی. 18 اتلس 19 10 plus 3 ist 13. 10 plus 3 13. Las جمع 3 14. 10 plus جمع لور 14. Las جمع 3 10 plus 3 ist 13. 10 plus 4 ist 14. Las جمع څلور کیږي 14. 20 شل دا لایف نن څه مشکل لري مونږ سره.
زه شل ملګري لرم. Ich habe 20 Freunde. زه ملګري لرم. Mehr Beispiele. Mehr, ډېر یا نور. نور مثالونه، بیلګې. Example, Beispiel, بیلګه او یا مثال. Wie alt bist du? ته څو کلن؟ Ich bin 11 Jahre alt. زه 11 کلن یم. 18 Menschen warten. 18 Menschen 18 اتلس کسان یا خلق warten منتظر اوسېدل یا چاته دمه کېدل یا په انتظار کې پاتې کېدل. او یو بوخ چې دی یو کتاب. Bücher لرم. Ich habe 20 Euro. زه 20 یورو لرم. بیا هم ماتماتیک دی، یو تکرار راځي. جمع 2 10 2 12 18 ist 18 ist 5 plus 8 ist 1 minus 3. پریشن می بیا ګول کې معلوم سی چې دا مشکل پڅ کې پریزنټیشن کې دی او که انټرنیټ کې. خب هیله کوم چې حل سي. 3 plus 8 ist 3 جمع 8 کیږي. 3 plus 8. Wie alt ist ihr? Wie alt ist sie? څو کلن هغه لږ څو کلن. دلته دوه کسان په کار وي چې د یو بل سره خبرې کوي او دا انځورونه یو بل ته تشریح کوي او د دې انځورونو په اړه خبرې کوي. زه لنډ همداسې وایم او ژباړم بیا به ځو. Spreche mit deinem Mitschülern oder mit deinem Lehrer. په دې خپل سره او یا هم ټولګیوال سره خبرې وکړه. Ist sie 12 Jahre alt? آیا هغه جینۍ یا هغه ښځینه 12 کلنه ده؟ Nein, نه. Ich glaube, زه په دې باور یم یا فکر کوم چې sie ist 15 Jahre alt. هغه جینۍ چې ده 15 کلنه ده. یا ich glaube, er ist 19 Jahre alt. Er ist 19 Jahre alt. په دې فکر یم چې او هغه 19 کلن دی. 19 Jahre alt, 19 کلن. Ich glaube nicht. زه څه فکر نه کړم یا زه په دې باور نه. دا امکانات نه لرو چې دوه زده کوونکي دې سره خبرې وکړي. Wiederholung بیا ځلې یا تکرار. Wie geht es dir?
زه لنډ تکراروم. وی geht es dir؟ څنګه یې؟ mir geht es schlecht. زه ښه نه یم. danke مننه. bitte هیله کوم. هلو جوړ په خیر یا ستړی مشې. سلام. mir geht es gut. زه ښه یم. بیا هم wiederholung یا بیا ځلې تکرار. wiederholung. یولیا سلام، زما نوم یولیا ده. wie geht es dir؟ ته څنګه یې؟ مننه. mir geht es gut. زه ښه یم. und dir؟ څنګه یې؟ mir geht es schlecht. زه ښه نه یم. mir geht es schlecht. دا لایف څه مشکل لري موږ سره. نن مو نه پرېږدي فکر کوم چې درس es geht د هغه حالت دی چې منځ کې وي، نه ښه دی نه بد دی، مقصد ژوند کېږي تېرېږي. mir geht کله سړی وی es geht معنا دا چې نه ښه یم او نه وضعیت ډېر ښه دی. mir geht ښه نه یم. presentation چاره به ورته وګورو. wie geht es هر انظور ته به ګورو، د احساس به antworten die Personen یعنی د خلک یا هغه نور کسان رقم جواب ورکوي، ځوابونه به وي. wie geht es dir؟ wie geht es dir؟ موږ په پروني لوست کې آلمانې صاحب زه پوهېږم دلته ځینې ماته هم راځي مشکل شته دی. زه به وګورم چې دا مشکل څنګه حل کوی شو چې په راتلونکي کې داسې مشکل موږ نه لرو. خو فکر کوم نن به همدلته لوست ولرو چې نور ستاسو ته هم بې خونده نه شي، او زه به وګورم چې دا مشکل څنګه حل کوو. لس دقیقې به یې خلاص کړو. موږ داسې فکر کړی چې تل به یو ساعت راځو. پوهېږم بلکل آلمانې صاحب دا خبره شته. نو زه به وګورم چې دا څنګه حل کوی شم. خدای دې وکړي تر 9 بجو پورې حل کړم چې 9 بجې موږ لومړنی B1 کلاس لرو. که بیا هلته څوک راتلل بیا هم په خیر راغلی. خپلې لیکنې یا کومه خبر یا هم پیشنهاد ګوتڅنډه هر شی چې لرئ کولی شئ موږ ته د دواړو فیسبوک پاڼو له لارې چې کومه افغان یوث یا د یوتیوب لارې او یا هم همدې فیسبوک پاڼې له لارې نه موږ ته راواستوئ. زه به وګورم چې څه کولی شو. انشاءالله په راتلونکي کې به دا مشکل حل کوو. ډېره مننه چې راسره وایست. بیا به سره انشاءالله خبرې کوو. په 9 بجو کې د B1 کلاس ته راځو. الله مو مل خیر چارې.